السلام علیکم فضل افغان یم د کارګو مازدا سره راوتل یم د سین په خوا باندې ډیر شخوان میم زینا خسی د استادانو پر ژوند باندې ویډیو جوړ کړی د ویلاګ می جوړ کړی دی سدی کمی پریشانی یعنی بیا لري په دا سفر کې کوم مشکلات لري نو ما ډیر خوندور ویلاګم جوړ کړی دی تاسو دا سی وکه زما د یوټیوب چینل ته لاړ شئ د فضل افغان په نامه دی الله ته می سبسکرایب یم کې اور د خوندور ویلاګ څخه خوندونه واخلئ